الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. رواه مسلم، أو كما قال على النبي صلى الله عليه وسلم. أبو عزت مندو، جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم پدی حدیث کی منگتا دا عرفی دا ورزی فضیلت خی دا حدیث رابی حضرت ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دا قالت داوی: ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال او فرمائل: ما من یوم نشترے ہیسی اورز اکثر و زیات محبوبہ او غرا من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار دا دینا چی اللہ تعالی ازادی ورکی و خلاصے ورکی فدی کی عبدا یو بندتا من النار دورنا من یوم عرفتا اغا ورز دا دا عرفی وَإِنَّهُ أَوْ يَقِينًا دَا اللَّهَ تَعَلَىٰ لَيَدْنُو خَامَخَارَ نِزْدِيكِيگِ اخْبُلُ بَنْدَگَانُ تَا سُمَّ يُبَاهِ بِهِمُ الْمَلَائِكَةُ بِعَدَ مَلَائِكُ پَوْلَانْ دِ فَخَرْ كَي فَيَقُولُ پَسْ فَرْمَائِ مَا أَرَادَهَا أُولَائِ سَئِ اِرَادَ دَ دِي بَنْدَگَانُ زَمَا دَ دِي بَنْدَگَانُ دَ دِي رَاجَ مَكِدُو او دَ دِي رَاتْلُو اِرَادَ سَدَا د دینه معلومه دا شولا چې الله رب العزت په دې خپل بندگانو باندې ډیر زیات فخر کوي او ډیر زیات په خوشحالي او فرشتو ته وایي چې دا بندگان د څه مقصد د پاره دلته راغلي دي. او دا خو ظاهره خبره ده چې مقصد صرف او صرف د دې بندگانو خو په دغه ورځ باندې د الله تعالی بندگی دا، دا اللہ تعالی رضا دا، دا اللہ تعالی خوشحالول دی. نو پا دی وجہ باندی دا دی بندگی او دا رضا پا وجہ باندی اللہ تعالی دی خپلو بندگانو تا دا رحمت سرا رانزدی کی گی، دا رحمت پا نظر ورتا گوری متوجیشی ورتا او بیا دا بندگان پا دی ورز بانی دا اللہ تعالی نا چی سغواری نو لازمی خبر دا چی اللہ تعالی با دا دعا قبلی ورد کئی بنو. نو ځکه فرمایي چې داسې یو ورځ نشته ده ماسوا د عرفې د ورځې نه چې په دې ورځ باندې الله تعالی خپلو بندګانو ته رانږدې کیږي او فخر او غرور کوي په دې خبره باندې چې زما بندگان دلته د څه مقصد دپاره راغلي دي. او هغه مقصد واضح دی چې دا صرف د بندګۍ دپاره راغلي دي، دا صرف د الله د عبادت دپاره راغلي دي، دا صرف د الله نه د غوښتلو دپاره راغلي دي. پیغمبر خدا سلم د دې خبره نور وضاحت ونه کړو، خو مقصد یې همدغه دی چې الله تعالی به لازمي د دې خلکو دعاګانې قبلوي، د دې خلکو عبادات به قبلوي او دا خلک به چې کوم دی داسې پاک راواپس کیږي لکه مخکې حدیث کې موږ ویلي وو، لکه څنګه چې یو ماشوم د خپلې مور نه پاک پیدا شو هیڅ قسمه ګناه په ده باندې نه وي، دی داسې چې کوم دی نو پاک خپل کور ته دی واپس کیږي. لہذا دا ډېر عظیم عبادت دی او دا عبادت چې کوم دی دا چې په چا باندې فرض شوی چا څوک هم چې صاحب نصابي صاحب استطاعتي نو پکار دا دی چې دې اهمې فرضې ته دې حاضر شي. او دا عرفه دا څنګه چې هلته د دغې عرفې اجر دی په دې کې اکثر خلک چې کوم دی اختلافات لري، څوک کوئی زمونږ عرفه نشته دلته خو عرفې میدان نشته دلته خو عرفه نشته، داسې نه ده. د عرفې د ورځې چې کوم فضیلت دی هغه د دنیا په هر ګوټ کې چې هغه به مسلمان ته ملاویږي. هغه بیله خبره ده چې هلته چې کوم هغه ارکان دي او کوم سیزونه د حج سره تړلي دي او هغه هلته کول دي او عرفه کې جمع کیدل دي، دا خو زموږ نه
فوت کیږي ځکه دلته د عرفې میدان نشته، د عرفې ډیری نشته. خو چې کوم فضیلت پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خودلې دی او هغه به چې کوم دی نو دلته موږ ته میلاویږي، د دنیا په هر ګوټ کې مسلمان ته میلاویږي. ځکه که عرفه نشته نو د عرفې په سار باندې چې ایام تشریق چې کومې ورځې دي، نو عرفې په سار باندې کوم تکبیرات ویلې کیږي، دا به موږ په هغې کې بیا بحث وموکو. نو بیا موږ تکبیرات څه دپاره وایو؟ موږ د عرفې په سار شروع کوو، نو عرفه خو به زموږ دا نه ده. بیا به موږ دوه د اختر نه دوه ورځې مخکې شروع کوو، ځکه چې زموږ او د هغې په ورځ کې هم بیا فرقی. بهرحال دغه اختلافي مسله ده، دغه چې کوم دی د ټایم سره تعلق لري. خو د اختر نه یو ورځ مخکې عرفه وي هلته هم، او دلته هم د اختر نه یو ورځ مخکې عرفه ورځي. هغه یو ورځ مخکې چې کوم ده د هغې په سار باندې به موږ تکبیرونه هم شروع کوو. د دغې ورځې فضیلت په دغه ورځ باندې د روژې چې کوم فضیلت دی، په دغه چې کوم د ذکر و اذکار فضیلت دی، دا به زمونږه د دغې اختر نه یو ورځ مخکې چې کوم ورځ ده په دغې باندې وي، او همدغه د عرفې ورځ به تصور کیږي. بہرحال دغه فضیلتونه به موږ ته په دغه ورځ باندې ملاویږي. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.